بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب غسل الرجلین الی الکعبین. یہ حدیث اکثر ایسا مخ کے ویلے شوی دا پی وینزل الی الکعبین گیٹو سرا گیٹو پورے انہیں گیٹے و شامل ہوئی پڑے گی. قرآن مجید ندا معلوم دا کہ کلا یو بنی آدم او دس گئی ندے وقت پی وینزی فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین. قرآن کے پخپل قیود اور حدود کو خودل چلاس وینزل لی تر مرافق پورے اختی وینزل لی الکعبین ترگیتو پورے. دلتے کدایا و بحث تے کہ آیا اخپا باندے مسح جائز دا کہ جائز نہ. اہل سنت والجماعت اور روافض و میس کی رائے و بحث کرے کہ آیا دختے وینزل فرض دی اور کہ دختے مسح فرض. ابن جریر کم کے مفسر دے اور معرخ دے اگر دے آیت کریمہ لاندے کہ سویلی دا غین فہمی گی دا کہ اگر ہم دا مسح علی الرجلین قائل دے یعنی پخپو مانے دا مسح قائل فرضیت دا غیر اور دیو جن بیاد بحث چلے دل دے چایا ابن جریر رحمت اللہ تعالی علیہ رافیزی دے شیعہ دے اور کن سنی دے بحث چلے دل دے دے جائے گی چچا داغت تفسیر دستلی نا بالکل پدے واضح پوری گی کہ دے سے دلائل وہی نا در واقع دلائل. لوی بحث تے مستقل زمونگ بعض مشران و خیال لا دے کہ ابن جریر کم مفسر دے اگر جدا دے اور کم ابن جریر چے اگر حافظی دے نا جدا دے. بیاد آوئی کہ تاریخ چالی کرے نا رافیزی دے اور چاچے تفسیر لی کرے نا رافیزی نے دے بلکہ سنی دے. دا خبرہ غلط رہا تحقیق نو ہے. تاریخ تو بری اور تفسیر ابن جریر لکن کے ادوار یاد ہے اور کہ ابن جریر دخپو دا مسح قائل شن آیا دے پدے رافیزگی زم جواب دارے چننا پدے نہ رافیزگی دے یو سڑی یو فقہی مسلک دا چا پشانت کے دل دے دا مطلب نہ رہے چا سننی نہ رہے. یہ تو غلط ہے ہوئی. البتہ دائے ادرند اعتراض موجود ہے گا کہ ابن جریر پر تاریخ کی سے لگلی دی نہ پائے کہ وہ حالت صحابہ کراموں حد تک گئی داغی بیزتی گئی انسلٹ کی رہا. جواب داغے بھی یاد آ رہے کہ ابن جریر کل تاریخ لکھی تو تاریخ مقدمہ کے اگر لکلی دی پلا کہ دا کم روایتنا زپد تاریخ کی لکم تو دے کے بڑیر کمزوری روایتوں ہم دی اور ڈیر بداسی بھی چا بدکتن کو داخلے خلاتی بلکہ بذات خود زما داخلے و خلاتی. بیاد آوئی کہ دا صرف یو زور
میراث ته هغه رسول غواړم دیو جن هغه هر واقعې سره سند دی داغه سند په بنیاد باندې بس سره فیصله کوي بیا چې دا روایت صحیح دی او که صحیح نه دی. مولانا مودودی راغله ناغه دا وایي چې که تاسو د تاریخ د پاره اسناد نه بحث کوئ نو بیا خو به زمونږ 80% تاریخ خراب شي. موږ ورته وایو خراب دی ځکه په تاریخ زمونږ عقیده نه جوړېږي، زمونږ عقیده خو په نصوص جوړېږي. دویمه دا چې که تاریخ د پاره د اسناد ضرورت نه وی د ابن جریر دارنګې نورو مورخینو د تاریخي واقعاتو د پاره سند اخر ولې لیکل د سند څه فایده خو به یې که نه چې کله مورخ واقع لیکي نو د هغې دپاره هغه پورا مستقل تاریخ لیکي. د تاریخ څه دپاره لیکي؟ سند دې دپاره لیکي چې سړی په دې پوه شي چې دا رستنی روایت صحیح دی او که صحیح نه دی. دا مونږ کوو بالخصوص صحابه کرامو باره کې به خامخا دا خو زمونږ د خپلو اکابرو غلطۍ دي چې هغې ابن جریر طبري مورخ او مفسر ځان له ځان لګوي. دا ځان له ځان نه دي، دا یو سړی دی، دا سني دی او ډېر لوی محقق دی، ځان له مستقل فقهي مذهب لري، امام نه مستقل. د دیو کتاب تهذیب الاثار په نوم تاسو ولوستله او تاسو ته به اندازه وشي چې دی څومره لوی مجتهد دی. غلطۍ هر چا نه کېږي. سیر اعلام النبلاء کې حافظ ذهبي د یو ډېر لوی عالم انګنت غلطۍ خودي بې شمېره نه پسې بیا جمله لیکي چې که مونږ د غلطو د وجې څوک پرېږدو په دې امت نو ما سلما من هذه الامت احدا په دې امت کې به داسې څوک پاتې نه شي چې د هغه د غلطي نه شوې او مونږ د هغه ته بیا د عزت په نظر وګورو. دومره ده چې مونږ به دې ته ګورو چې د سړي خوبۍ ډېرې دي که خامۍ ډېرې دي. خوبۍ ډېرې نو مونږ هغه ته امام ووایو او که خامۍ ډېرې نو مونږ وایو امام نه دی خو مسلمان دی. دا حافظ ذهبي خبره دي او دا ډېره درنه خبره ده. دا څوک تاسو نه شی ښولی چې د هغه نه څه اجتهادي غلطي څه وړه غلطي لویه غلطي دا نه شوې خو د غلطۍ په وجه باندې خلق مشران بالکلي نه پرېږدي. دا یو غلط انداز زموږ د خلکو. بار کیف غسل الرجلین الی الکعبین اهل سنت والجماعت قائل دي د وینځل فرض ګڼي او مسح اهل سنت والجماعت کافي نه ګڼي. یعنی که یو سړی په خپو باندې مسح وکړي بغیر د څه عذر نه او خپه وینځي نه نو د اهل سنت په نیز باندې فرض نه دی ادا شوی، لهذا مونځ نه کېږي. یو داسې سړی چې هغه مسح کوي یعنی بغیر د عذر نه مسح کوي د خپل مسلک په بنیاد باندې مونږ هغه پسې مونځ جایز نه ګڼو ځکه د هغه اودس نشته. دا زمونږ موقف په دې باب کې سخت ولې دی چې فرعي مسایلو کې هم لچک ښیو که دلته لچک نه ښیو. د دې وجه دا ده چې دا قرآن مجید هغه دا فرمایلي چې تاسو خپلې خپې ووینځئ نه کې مسح. خلک به دلته یو تاویل کوي چې وامسحوا برؤوسکم وارجلکم نو تا ته وایي چې یو قرات وارجلکم دی نو چې ارجلکم ته ووایي دا د وامسحوا لاندې داخل شو یعنی مسح وکړئ په خپلو سرونو او په خپلو خپو باندې. یو قرات د بل تفسیري نو بیا د هغه نه استدلال دا وکړي چې پته ولګي دا چې خپې وینځل جایز دي ورته وایه په جایز او په فرض کې په فرق پوهېږي. خبره د فرض چلیږي ته وایې جایز دي دا خبره نه شته. او بلا چې کله اختلاف شروع شي نو فیصله واپس کېږي. السنت قاضیتن السنت قاضیتن بیا فیصله کول چیز هغه سنت. نو اوس به مونږ ګورو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټول عمر کې په دغه شانتې ښکاره خپو باندې چېرته یو ځله مسح کړې ده
کہ جن کی یو ظلم مسح ثابت شي نو موږ به جواز قائل شو، لیکن ټول جن کی یو ظلم مسح د ښکاره خپو نشته، لہذا مونږه د مسح د خپو قائل نه یو. بیا کمال دا دی چې دا کم حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپو د وینځلو ذکر دی، دا حدیث د سیدنا علی رضی الله عنه نقل، او د سیدنا علی مسله کوم واضح شو چې د خپو د مسح قائل نه او کنا د خپو د وینځلو قائل. دا بحث دلته ضروري دا پاتې شوی دی 13 کې. نور حدیث تاسو ویل دی کہ باب و غسل رجلین الی الکعبین. بل حدیث تلل شیب الباب تا باب و استعمال فضل وضوء الناس. استعمال کو پہ جانے کا عربی لفظ استعمال اول، استعمال فضل سے دوئی سیوائی دوئی بچے ہوئے، استعمال دو زیادی اوبو کمی اوبو چاگا دا خلقو دا او دسنا بچ پاتی. مسائل کلا کلا پیس چیگا زمونگ تیدا ورگی ہو مسئلہ زمونگ لگا نڈیر بدلے شو زمونگ اوبو خبرہ ٹینکے گی نا اور داغی نلکرہ کلی شیری اغا تا استعمال ہے جو سمرا پگاری کی سداغ امر استعمال کی زمونگ تا خدا نے پیخی گی وہ پخوا ودا پیخی دا اسم بعض کورنوں کے بعض زیونوں کی پیخی گی کہ خلق بوقع بانے اوبرو باسی کزڑا کی یا بیالوخی گئی جی وغیرہ تا استعمال ہے. تو سوال نہیں جداکے میں اوبو لوٹا کے باقی پا دکھوے لپدے باقی پاتے اوبو بانے اودس کی کنگی تو شریعتم دے باب کے دارے کہ اودس بھی کی عقلن پگیم دنکے دو سوجہ نہیں عقل استعمال ہو جائز دے گا کرنا جائز ہے. قرآن چلا لعلکم تعقلون وہی اور وقت دے سمجھ لے قواعد ضوابط و مطابق سڑیخ پلقل چلے گی اوبا آگے وقت کے پلیتی گی چکلا پائے کہ نجاست ہو چکلا نجاست پکیری نہ پاکی لوٹا داغے نے تھوڑی اوبا استعمال کرے لوٹا کے دن نہ چاس خان لاس والے رہے اور نہ آگے تا دا انسان دا پیشاب یا دا گندگے ساس کی دلی نہ قلم دا ہوئی کہ اوبا پاکی زمان بخیال چلا عنوان دے کم دی تمہارا آسان نہ دے سمجھ گن لگی. امام بخاری مطلب دیکھ بدل رہے آگا دارے چوبری آگا استعمال شوی دی آگا جمع کری شوی دی یہ سڑی وہ بے استعمال کرے اور آگا چا جمع کرے اور پاگے باندے سوکا ہو دس کئی نو دس کولی شی کوئی کسوکا استعمال شوی وہ مستعمل ہو وہ امام بخاری رحمہ اللہ مقصد دغه اور میں نے مقصد اپنے سادر ہے اور امام بخاری مقصد دغه نه امام بخاری راوی چې پدې باندې اودس کېږي تعامل وو باندې اودس کېږي ولې عادت عمومی طور دارے چې کله انسانان سب پیشاب پاخانوں کی خپل لاس بھی ہر څوک اور تیر درس کے تاسو ویلو چې زمونږه د پیشاب پاخانه باندې دا کم نجاست وایو دا حقیقی رہے تو حکمی رہے دا جو سوگنے کی جا پیشاب راوالی بخبل اللہ سمگی تو تمہیں کم اقل دا جا سوگلی رہے پیشاب مونږ وکړل یا پاخانه وکړه ناغه ګندګي خو زمونږ په لاسو یا په مخ نه لګېدل دے وجنا امام بخاری رحمہ اللہ قیاس داری تم خلق کو قیاس نہ منی گا اور کتاب جسو قیاس کی را شیطانی امام بخاری ہوتے نا قیاسی مسئلہ ثابت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دک شان چلو کو اودس سے ہوکو آگا ہوکو صحابہ کرام جمع لے اور پائے باندھے ابھی اودس سے موقع اداریں گے یہی بزان پورے مگلے ہوں زمون تحقیق دے باب کے دے امام بخاری نے جدا اگر آرے چاہوں گا آپ پر نبی اور بغیر نبی کے لگ فرق
بیا دیتم وایو چې آیا د رسول الله سلام مستعمل او بچا استعمال کړي ناغه رسول لپاره استعمال کړي آیا د نجاست لر کولو لپاره وغیرہ د برکت لپاره دا باس لګ گمبھیر دی ګډوډي کی پکې سره دا معلومه ده چې انبیاء علیهم السلام گناہ نه کوي کوم ته سخکاری په قران او په حدیث کې چې فلان کی پیغمبر نه فلان کې غلطی شوی خطا شوی نه ته مونږ گناہ پدې نه وایو چې د گناہ د پاره اراده شرط ایو سره چې داغه نه غیر ارادي طور سره غلطی وشولا نه ته گناہ نشي اگر چې هغه څه فیصله شوی دا هغه هو کی مثلا یو سره یو لګي دا خیال نه و خیال یې راو چې هغه دې کې یو ښکار دی او دا ظلم نه دی نه چې گزارو کو پتہ لګیا چې هغه بنی آدم او پسرو لګي مړ شو سره خو مړ دی بهشک قتل هم شوی دی خو سوال لای چې آیا د الله په نيز دا سړی قاتل دی کنه دا قتل خطا څه ته وایي قتل خطا دی ته وایي چې یو انسان هغه دوکه شي بدېږي چې هغه یو شی ښکار ګڼو او شی ورخلاص کړو امینس کې هلته کې ښکار نه بلکې انسان و دا قتل خطا دی یا یو داسې قتل دو کو چې دا آله د قتل نه دی استعمال کړي انسان په څه مړ کېږي په تیز دار والا آله چې تا یو سړي ته لاس ونیو د خوله کې دی هغه مړ شو ټیک ده سړی مړ دی آیا په څوک څوک مري دلته یو سړی هغه په څوک څوک مړ کړی دی دنه به قصاص اخیستی شي نه قصاص ټولې نه اخلي دی ګناهګار نه دی مرګ شوی دی بېشک دا نه مسله خو دی ګناهګار نه دی یو سړي ته قاتل الګې مونږ وایو چې قتل عمدن وي او قتل لپاره آله د قتل د استعمال کړي چې آله د قتل نشته او دارنګه د اراده نشته نو سړی خو عمري بېشک نه انکار نه کوم لیکن دې ته ګناه نشي دا ګناه نه دی چې څنګه دې خالد فنار من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها اغلان دې بده نه انبیاء علیهم السلام کو گناہ نه دي دا هم باری مدا چې یو سړی کله به ودس شي نا خپل پیشاب او پاخانه په خپل مخ او پلاس نه وږي ناخر شریعت دا بار بار دا ودس حکم ولګي وجه داري چې د نجاست دارنګي د ګناهونو خپل یو اثر وي او چې کله مونږ لاس وینځو مخ وینځو نو هغه آثار د آثامو د ګناهونو آثار پای کې د دې وجه نه اصولي خبره ده چې عام انسان خو گناہ کوي کنه نو داغه مستعمل او پاکی نه نبی چونکه گناہ نه کوي نو داغه مستعمل او په دې وجه باندې پاک احناف تحقیق په دې باب کې راځي دا مسله دی قیاسی نه غړي ان دا نه وایي چې د نبی سلام داغه مستعمل او صحابه کرام استعمال کړی دي نو مونږ دې د یو عام مسلمان یا د یو عام انسان مستعمل او هم استعمال کو نه احناف دې نه پای ولې وجه د غراج انبیاء علیهم السلام معصوم دي او عام انسانان معصوم وسوای چې په دې باب کې د احناف مذهب زیاد محتاط ته وګنا د امام بخاری مسلک ذات محتاط احناف مسلک هم مضبوط دی په دې علمی خبري وای دا چې تاسو امام بخاری د خپل نه کوي نه پوهیږي یا فلان دې فلان دې فلان ادمه خبروم دا یو حدیث دی چې احناف دې دا جواب کی دا کوم جماو چې حدیث مفهوم دا دی چې کنن رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوندې وی او هغه به استعمال کی نا او بو باندې مونږ او دسم کو باغې لاموم هغه کېوم شو هغه خپل وجود باندې مګلی شو ولې هغه معصوم دی او گناہ نه کوي او دې او بو په استعمال کې برکت
او سوال لاره چې کله د نبی وسلم د پاره ثابت شو نو آیا د بل چا لپاره هم دا ثابت دی؟ د بریلیانو ټول کتابونه ولیکي هغه چې وګورئ چې کله هغه تبرک ثابت دی دا حدیث نه ثابت دی. اگر دې حدیث نو یو خاطر جواب کې او خاطر استدلال اول ته یو سره د رسول الله په شان ته کا په عصمت کې په نبوت کې داغه په ذاتی او قدرتی سيزونو کې نو هغه نرسته بیا استدلال وکړو د پلان کې پیرم کومګه استعمال کوو خیر اقي عظیم مسله ولا پرې د برکت تعلق دې سره برکت سو کوي اللہ دی تبارک الذی بیدہ الملک اللہ پا بعض اشیاء کے برکت چول رہے قرآن کے برکت دی پیغمبر ذات کے برکت دی اور دے وجہ امت مسلمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مستعمل سیز کے دا برکت تاخیر قائل کہ اللہ دا پیغمبر پا مستعمل سیزنوں کے برکت چول رہے خشک پنچیان میں جوڑے گا جدیر میں انکار ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په حجۃ الوداع کې خپل ویختو هغه تقسیم کړل صحابه کرام دانګه عمرۃ القضاء کې خپل ویختو تقسیم کړو دته چې خو نه صحابه کرامو کې تقسیم صحابه کرام دا هغه نکونه مبارک ځان سره کې خپل او باقاعده وصیت به کو چې کله زمول شم دا نماز ترګو د پاسه کې تماخله د پاسه کې د سیدنا معاویه رضی الله عنه په مناقبو کې یو منتودام دی چې هغه سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویخته او نکان هو هغه فرمایلی چې کله زمر شم نو دا و زما کفن کې کېږي خپل د پاسه هغه څه ټیپر ما نه زموږ د خلکو خیال لا هغه بارے چې دا چې ټیپر غونډه ده امیر معاویه ورته هغه صحابي دی د امارت دا کې ډیر پاجا خلیفہ نه غني رچاته دروازه د لاس ا خلیفہ نه غني په دې وجه باندې هغه ته امیر لفظ هغه له زور وکړه امیر لفظ لري ګا سیدنا معاویه رضی الله عنه بته نو ان کوئی هغه څنګه شیخ القرآن دی الله یو درې دا هیان یو پمفلټ چا لیکلو دغه یزید ته بدر دی اړه جلالی ناغوی چې مشرک تم بدتی تم زانی تم جواری تم شرابی تم سمجھے ہم خلق سے گئی کنا ناغوی ٹول ہوئے دا خطول تاسو گئے اور گالیاں دیتے ہو یزید کو تو دنیا یو جرم ما تو خیا چاہ پدی خلقو کی نہیں اور محض پہ یو دروجن نسبت گئی یزید تا حال لائے چھے سیدنا حسین پا قاتلینو کی یزید نہ نشان اور چې کم سړی هغه ته د یزید د سیدنا حسین رضی الله تعالی عنہ ته شهادت خبره کړې ده هغه ورته ویلي چې املا دعا یې کړې چې املا الله رکابک من النار الله رستا رکاب د ور نډک دا چا ویلو چې ته سیدنا حسین هغه نه شریکو نه دا هغه حکم او نه پاغه رضا دا غلطی دا چې هغه پاغه خلکو لاس نشو جوړې چاته سیدنا حسین قتل کړ غلطی ورته مونږ وکړو هغه په فوج کې دن خلک او کینور خلک دا ډېرو خلکو کې وا سیدنا علی رضی الله عنه تو سیدنا عثمان رضی الله عنه د قاتلونو نه بدلو په نه ښه وسته اکسان هم دغه شانتي هغه په فوج خامه دا غری دا خامی نه ده چې ګنده هغه د یزید قاتلینو گئے نعوذ بالله من ذلک تو سیدنا حسین په قاتلینو گئے نه ده تبرک برکت حدیث کے راضی البرکت مع اکابرکم اب اور پیغمبر کی ویل دینا خلق عجیبہ استدلال لیتے ادا چې اکابر په کمرای متفقی برکت پائے گی مائے نعوذ باللہ من ذلک نرو وائے دا قائد لپاره اصولی طور سے شے پکار دے بل اصول بنا پریدو جنگ بنا کو اصول لاری چې مونږه په اصول فقه کې
او په اصول حدیث کې کوم اصول ویلي دي دا غي اصول امپلیمنټیشن وکړي هغه امپلیمنٹ کې په جګړه ختم شي اکابر صاغر باز پت ختم عقیده دا باسه شي پکار دی نس سے قطعی خبره ده اکابر په قطعی نس کې وی نو ټیک دا امن او صدقنا حالات حس کبیر په نس قطعی کې شامل نه ده لہذا زمون اکابر سره په دې کې اتفاق نشته چې اکابر دا ویل اکابر وای په عقیده کې نس پکار ده مجدد الفسانی رحمه الله ته چا ویلی دي یو مکتوب دی راغه وسو ان شاء الله تاسو مخکې وروم ا پورا مکتوب راغه تاسو ته هم ته لګی اته چا ویلی چې فلانه او فلانه صوفي دی فلان کی تجایز ہو تو جواب کې ورته هغه وای چې د دین په باب کې نه د جنید خبره چلیږي او نه د عطار چلیږي د دین په باب کې خبره د دوه اصل چلیږي یو ته قران وی او بل ته وای سنت حدیث پدې کې دا کابرونه چې جنید دا ویو شبلی دا ویو شلبی دا ویو پیرانی پیر دا ویو هغه له دلیل پکاوي که دلیلو وځي دلیل چې نه بیا دا خبره او د بل چا خبره دا احمد رضا خان هم کله کله خې خبرې هغه دا وی چې کله یو نس موجود دی او د نس موجود کې یو سره څوک پیش کی یہ محض ہر زبا تھی ڈینڈت ماری ہوئی نہ ڈینڈت ماری رہا اب یہ ادھر کی لکھی چاہتا نصب مقابلے کی اور سرید چاقول پیش کی تو یہ بوز مارنے کے مترادف ایسے کسی نے جوڑا کرا جو کبیر لگاتے تھے البرکۃ مع اکابرکم دے حدیث شان ورود بتا تو ذوق ہے کہ شان ورود سے سیدنا ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ اور نور سوائے صاحب کرام گزار دی کیا ناس تھی تسکلوں سے شعر آ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لچا سے شعر ورگو ناغو فرمائل ابو عبیدہ لمخ کے ورگو نور سے خلق و خیال ناو چے مگلے ومخ کے راکی ناغو فرمائل البرکۃ مع اکابر پورا روایت نہ کرے ایسا مطلب ہے چاہ کابر پکا مرائے مجتبی نے کے برکتی نرو بولے ہوئے دا ورکڑو پسیس کی چکم دے اکابر ہونا بیا گورو با یو مسواک دے مسواک راشی رسول اللہ چاہ مسواک ورکو ناغا سے وہی کبر کبر صحابہ مسواک روڑی تقسیم ہی ہے رسول اللہ فرمائی مشر لمخ کے ورکو یو نوے میوله چې کله هغه راشي نو یو مجلس کې کشران هم ناستي مشران هم ناستي نوې میوله د فراش کا کې راغی هم به وچاله ورکړو ماشومان د هر حدیث شان ورود یعنی کشر معشوم چې کې نه خبرږي زموږ په فلسفه جدا ده موږ وایو دا مشر دی عزت دی فلان دی عزت دی خپل دی او دا هغه مشر کشر هغه سوچ ځان له اوسي په دې وجه نبی وسلم دا عام عادت چې کله د موسم میوه ډومبیزل را لږه مجلس نا ماشوم لمخه مجلس کې وجه کوم ماشوم هغه لګا خدای برکت مع اکابرکم دا مطلب نه کوم چې خلکو بلې دې زم مفهوم دار کوم چې بهجت النفوس وغیرہ لګره چې د یو سړي مشر یو ځای باندې مشر مخکاره ده یو خو داغه علمي داغه فضلي داغه سخائی داغه دوستی داغه تعلقاتي داغه اخلاقي پیک تر رسیدلی نو خلق داغه د وجه راخلاصي نو کله چې دا مشر درې ځای لړ شي دنیا لړ شي نه اجازه دي دا هغه څه نه کوم چې هغه پوجن کو بولے دیتا وہی البرکت مع اکابرکم بروک اصل کے اضافے تو وہی مبارک پوخ چکل کمزے کی نہیں ناغا ڈو کی لگئی بروک گئی تو کمزے چاگا ڈو کی لگئی ناغا وقتاً فو وقتاً پہ ایک ڈگل جڑی جاتا کہتے لی پنگالے ناغا وس پر روز اگر ڈیری گی بولے ڈیری گی
د کم کم اوخ چې کم کم ځای چې هغه ته راځي کینی نو بیا بیا هغه ځای کې ډونګې والے پیدا کېږي. دا برکت ته برکت په دې وجه وایي چې دا وقتاً فوقتاً ډېرېږي. عقیده دغه ده، دا مه وایئ چې څه برکت نه وي. برکت قرآن کې مثلا موږ واضح کړو. بار کے صحابہ کرام هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مستعمل سيزونه د تبرک په طور استعمال. سوال نه چې آیا موږ بل چا کې به تبرک قائل شو؟ نو عام علماء دیوبند قائل دي، عام علماء دیوبند قائل دي الا مفتی کفایت الله، او دا مسلک صحیح دی. زمونږ هم رائے هغه طرف ته پدې ده چې مفتی کفایت الله د نیلوی رحمه الله استاد، نیلوی رحمه الله زما استاد، تاسو چې هغه فتاوا وګورئ د مفتی کفایت الله او د مولانا تانی فتاوا وګورئ تاسو په فرق پوه شئ. دا د تصوف څه بعضې غلطۍ لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پڼې مبارکې شکل جوړول او د هغې نه تبرک عقیده ساتل، دا مولانا اشرف علي کړو به. مفتی کفایت الله به یې سخت تنقید کوي، رساله یې لیکلې ده، بیا هغه پسې لېږلې ده، هغې نه وروسته هغه بیا رجوع کړه او چې څومره کتابونه د نعال سره متعلق وو هغه یې ټول چت کړي دي. دا اوسني دیوبندیان بې غیرته دي چې دي هغه شان دی کتاب چاپ کړي. مفتی کفایت الله هغه د شرک په دې خبرو ډېر زیات پوهېږي. د هغه مزاج د سیدنا عمر غوندې، هغه وایي چې کوم دی د شرک شایبه راځي که نه دا ختمول وکړه، ځکه قوم په دې کې بیا شرک شروع د یو د رسول الله سره د مستعمل څیز استعمالول، لیکن د شرک شایبه نشته. البته دا د هغې شریف جوړ کړو، هغې کې مسله بدلېږي. چې کومه پڼه دي جوړه کړې څومره فینسي پڼه ده، داسې پڼه خو ما د خپله زمانه کې هم ویلې چې په هغه زمانه کې دومره فینسي پڼه دا ټول مصنوعي دي. هغه د چې کوم منسوب کونټې دي هغه ډېر مرصع دي، ډېر ښکلي دي، حالانکه چې په عربو کې داسې قسمه کونټې نه دي. دا د خلق د هغې عقیدت سره خلک لوبې کوي، جذباتي یې دې لپاره چې څه دا مدني ذریعې جوړ شي. د بار کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مستعمل وبو او د یو عام انسان مستعمل وبو. ته نشي کولی چې یو تابعي دی د صحابي مستعمل شي استعمال کړي د برکت دا یو بدعت را روان دی، علماء دیوبند کې روان دی او ډېر ډېر بنیاد چې جوړ کړی دی هغه تصوف جوړ کړی. صوفیات چې کله یو سړی خپل خلیفه کوي نو هغه د خپله یو خرقه ورکوي، یو کپړه ورکوي بطور تبرک، او هغه کپړه بیا بطور تبرک ښکته را روان. نو ډېر خلک به هغې سره د محیدي چشتي یا د اجمیري یا د فلاني یا د فلانکي خرقه کپړه وي. بیا څوک دا وایي چې دا خرقه د سیدنا علي نه موږ ته ملو شوې ده. په دې ابن تیمیه ډېر بحثونه کوي. هغه دا وایي چې کوم خلق دا وایي چې دا خرقه د علي نه ده، هغې دا هم وایي چې علي ته دې نسبت موضوع دی، سیدنا علي ته د خرقې نسبت موضوع دی. دا ځان له یو مستقل بحث کله چې ټولګیاوې بیا وکړو مسله دومره واضح شوله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مستعمل شي او د عامو خلقو مستعمل شي دې کې فرق دی. تو حنفیت نه رواځي کنه، دا حنفیت نه دا کوم چې روان دی، دا ودی خپل یو خواهش اتباع د ټول نه زیات بدعات پچا کې دي په دې ملک بریلیانو کې، او د ټول نه لوی د حنفیت دعوا کوي دی. اهل حدیث راځي نه هغې احناف مشرکان دي، ټول احناف نه دي مشرکان، دا به صوفي پکې چې هغه مشرکان دي. احناف د الله په فضل چې کله هغه صحیح احناف دي، ډېر لوی موحدین دي. په دې باب نه پته لګېږي چې په دې کم باریک چیز باندې احناف پوهېږي چې غیر نبي به د نبي په شان نه کوو، د نبي تبرک جدا دی او د غیر نبي تبرک موږ نه کوو. دا مختلف ځایونه. حدثنا آدم قال حدثنا باب استعمال فضل وضوء الناس. وضوء دا صبح فضل زیادی دوی. وامرا جریر بن عبداللہ اہلہ ان یتوضؤوا بفضل سواکی. حکم کرو
جریر بن عبداللہ خپل اهل تا ان یتوضؤ چغیر اودس گئی بفضل سواک. فضل مانے فالتو ہو، سواک مانے مسواک. پھر اس مطلب لیکن امام بخاری رحمہ اللہ داغو دے تعلیقاً ذکر کو اللہ سے مطلب ہے اگر دارے چکلے یو سڑے مسواک ہوئی مسواک بیا پاکے کہ نہ پاکے پاکے گی کم ابو کے جے پاکے تاپا ایک ڈوب کو تو دا جریر بن عبداللہ واخفل صحابی دے دبا اہل و عیال دویر جدے نو سودس کو لچھے تا مطلب ایسا رہے دا وہ مستعمل شوئے تعلیقاً راشی ذکر کر دے دیرہ پرا چھ دے دا ثابت کی چھ دے کہ دا نبی اور دا غیر نبی فرق ملتا میں اختلاف ساتھو اخی بتاتا چھ امام بخاری رحمہ اللہ دا قول کم لکل دے دا ترکہ محادث صحیح دلتا کہ حافظ ابن حجر اسقلانی اس خود لکلوی چھ دلتا دا دلیل کو نشتا دے خبر دلیل نشتا ہے چاہ خلے کے گلے دے دا غیر نرست آگا یہ خلے تو رہے چھ کلا مسواک جوڑی ناگا نرمی کہ نرمی ہو نرمو لدہ پارا سے لگی کفا چھ مونگا مسواک جوڑو تو دریہ صدر اولی سخت ہوگا نا تو دریہ صدر وزے ہم دا غیر سر پا ابو کے ایسا اس دا کم ابو نے چھ ماں مسواک لرے گا نو فضل سواک نہ دا مراد اگر مستعمل نہیں دے انسان نہیں استعمال کری بلکہ داغے کے تا مسواک پل نرم کرو دا دلیل دا سنن دار قطنی پر روایت کرے تو سنن دار قطنی روایت کے دا وضاحت موجود فضیوہ جوائن امام بخاری رحمہ اللہ ترجمۃ الباب سر زمون کی اختلاف ابن ابی شیبہ دا روایت نکل دے مصنف نمبر ہے 1827 حدثنا وکیع عن اسماعیل عن قیس عن جریر دیکھا ہو تعلیقاً لکھے لے وہ سند لکھے انہو کان یستاکو ویامرہم ان یتوضعو بفضل سواکی انتا کہ لکھے لی ابن حجر چدا دا مسواک نرمول دا پارا باغو انتا کیا مسواک نرم کو پوگو کے بے ہو آگا وہ مراد دی آگا نا چی ما پخلے کے مسواک وہ اگر نرس دا پا وہ کے صفا کم اور خلق و تدا ہوئے مجاوز استعمال ہو لکھے فضل السواک دا مطلب ہے انہو کان یستاکو ویامرہم ان یتوضعو بفضل سواکی چی کلمہ دا مسواک نرمو کم ابو کے چی میں نرم کر دے نو پاگ ابو بانے دا سو دس کرنا ہے کہ نجاست نہیں تھا مستعمل اور سنن دار قطنی کی دال گڑے واضح ہے حدثنا الحسین حدثنا حفص بن عمر حدثنا یحیی بن سعید اخبرنا اسماعیل حدثنا قیس قال كان جرير يقول لأهله توضؤوا من هذا الذي ادخل فيه سواكم او دسو کہ دا کول کہتا ہو دا غونا پکمو کے جماع میں سواک داخل کرے وہ لیکن دا تصریح نہیں تھا یہ دخل کے والے رہے آگے نرستے پہ گئے تھے نہ بلکہ دا مسواک دا نرمولو دا پارا آگا وال ابو کے وحل رہے اور آگے نرست آگا بھی آخلے کے والے رہے وقتارا ہے چکل ابو کی وہ چختے پرے ہوتے رہے آگا ابو چختے صفا رہے کہتے کہ گن سے نہیں اور امام بخاری رحمہ اللہ ترجمۃ الباب اور اگر رائے سر اپنے باب کی اگر رائے چکے سوڑی لخلی نا ابو راگستی دی اور اگر اس چیز کے چول دی مستعمل دی تو پریبان دے دے امام بخاری رائے دارا چودس کیے دی مگویل چنا نشی گئے احناف پدے باب کے لوگوں قسم نہ بیان نہیں اگیوی یو ابو آگئی چاگا طاہر بھی او متطہر بھی یو آگا وہی چاگا طاہر بھی او متطہر بھی مستعمل ابو طاہر خودی کر
کله چې تاسو اودس کوئ چاردام وکړئ تاسو مخ لاس وچوئ که نه وچوئ؟ وچوئ که او ستاسو نه اوبه جامو باندې تویږي که نه تویږي چې کله استعمال دا مستعمل وبئ که دا طاهر خو دي ټیک ده پاکې دي ځکه زموږ جامې وامې نه پولیږي خو آیا مطهر هم دي؟ طاهر نه بل نه پاکوي یو سړی دی په هغه باندې ستا مستعمله په دغه شان ډول وغورځېدی نو ټیک ده پاکې دي ځکه مؤمن چې کوم دی هغه نجس کېږي نه داسې چې د هغه مستعمل چیز دی قابل استعمال دی خو آیا یو سړی په هغې اودس کولی شي جګړه دغه دی که یعنې اوبه طاهر خو دي خو آیا هر طاهر او مطهر هم دي جواب دا دی نه دې پوه نه شه نه په بله خبره وپوه شي یو سړی په اوبو کې چینی واچوي چینی پکې واچوي په اودس کېږي که نه کېږي یعنې اودس بظاهر کېږي خو آیا شریعت جایز وایي دی نه دا مطهر نه دي اگر چې تا دوه پاک څیزونه یو ځای کړي ځینې دواړه پاک دي لیکن په هغې اودس نه کېږي ولې پرې نه کېږي هغه ازالت نجاست نه کوي ازالات نجاست نه کوي په دې وجه پای باندې اودس نه کوي حدثنا آدم قال حدثنا شعبہ قال حدثنا الحكم قال سمعت ابا جحیفہ سیدنا ابو جحیفہ رضی اللہ تعالی عنہ وهب بن عبداللہ بن سیدنا وهب بن عبداللہ یقول خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالحاجرت ہے جی مورے ظاہر ہو ہجرت و ہجران و محجور و حاجر و تحجیر و افعال جڑ گئے گرمی ٹائم تا حاجر ہو خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالحاجرت رسول اللہ علیہ وسلم دا غرمے کو وقت کی منکر ہو فوتیا بے وضوء فتوضا وضو دو زور سره چراشی را علی اغبو توئی چی پاگے اودس اغلا اوبر اولیشوی فتوضا نودس کو فجعل الناس یاخذون من فضل وضوء نشورو شخلق یاخذون چیغی حاصلو اغستلے من فضل وضوئی داغو دا اودس مستعمل اوبو کمی اوبو چی بدے دے کہ توئے دے ابے توئے دو تا نپلے ابے راغستے پکل دے ادھے کہہ رہا تبرک مسئلہ دا تبرک مسئلہ دا دا نبی سلم دا مستعمل چیز پائے کہ اللہ برکت دا مونگ قیاسی مسئلہ نہ گنو یعنی مونگ پدے بانے دا بلچا دا اودس دا اوبو دا استعمال دا جواز قائل نہیں بولے پیغمبر معصوم اور غیر نبی ہر سب کی معصوم نہیں فجعل الناس یاخذون من فضل وضوئه فیتمسحون بها اغیب دعوة زان پورے مگر فصل النبی صلی اللہ علیہ وسلم الظہر رکعتین والعصر رکعتین وبین یدیہ عنزہ سفر رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دماسپخین منزقت ورکاتا دمازیگر انزو رکاتا ہو یعنی جمع بین الصلاتین اکللا سکے اکللا سفر کے جمع بین الصلاتین احادیث نداہم معلومیگی چکر سڑے دا سفر دا پار اوزی نو دے آغا وقت جمع بین الصلاتین کو داز دا پدے باندے کے چی دا خلق مسئلہ جوڑی ولار بدی تا دا بڑے دوے مزلی صدا سے علاقے ہوئی چی خطرہ بھئیو تو تبلیغی سے ببکینا سے ہوئی چی رجائے موس کو اٹول گارے بے ادروئی دین ازدہ کا تو جا خبر ہے کہ تزین پکار دائی چی رستنے موس تمخکری موس سر شامل ہو لیکن اگر مازیگر تو زین دا ماخام موز مازیگر آگے سر رکھتی کے ہوگا نظر پلار با تکلیف ہوا ہے
دا ٹھیک دے چې ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، لیکن په سفر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شان کړو، سفر ته روانېدو نه مخکې کړو. دې کې و فایده دای چې چاته ضرورت ته نه هغه ته بستا د شیخې د وجې تکلیف نه دی. زموږ خلک ځان له خامخا مسله جوړوي. دې د پاسه فرض مونږ نه کېږي، څنګه ټولې ده پس ګاډي کې سیټ باندې نه څه نوافل کېږي. انا وافلو کې راځي حضرت په سفر کې هغه ذهن دغه دی سفر کې حضرت نه کوي. ټول لږه طریقه ده. میلیون مقدار وشي اما کوي پتاو صحیح کیږي. اصل دا ده چې زموږ خیال دی چې زه ډېر لوی متقین یعنې د الله او د رسول ټول قواعد په عمل کا او خپل یو ذهن جوړ کړه د هغې ته خلک تقوا وایي. تقوا دا نه، تقوا دا ده چې الله او رسول څه وایي په دغې پوهېږو چې که سړی په دې پوهېږي چې زما نه لمونځ قضا کېږي نو بېشک ودرېږي او ځان له مسله ښه طریقه دغه دا کوم چې ما تا ته وایي سنت قاضي دی چې سړی ځي او پوهېږي چې زما پلان کې لمونځ دا په پلانکي ځای کې را ځي او په لار کې را ځي او خلکو ته به تکلیف کېږي نو ښه دا چې دی رستنی لمونځ مخکې ټایم کې وکړي بس وځي. بیا دې وګوري چې که بالفرض داسې وي چې نور خلک ودرېږي یا موقع ته شته دی نو ده خو فرض لمونځ کړی دی نو نفل دې وکړي که نه ودرېږي امام پسې ودرېږي بس اب د نفلو په اراده باندې بې پیدا کېږي خو نه څنګه جمع له مخکې کې امامت نه بیا خو دې نه کوي اسی لوګ وګرځي بس په بازار ښه طریقه بیا دغه خدای چې بل له سړی تکلیف نه ورکړي زما د خبرې محور دغه دی چې د بل د تکلیف باعث کېږي نه ځکه چې یو سړی دی بالفرض زه را روان یم زه خو دلته کې خپل کلي کې کوزېږم د ماښام لمونځ باندې بالفرض 10 منټه یا 12 منټه ولګېدم ساړه دو باندې یو سړی هغه کړاکړ نه بره دی دی به څه کوي خپله رقم تا ته معلومه ده خلق هم پېژنې دشمنان هم خبرې او د رسل رسایل له څیزونو نه آیا ما دپاره اوس دا ضروري ده چې دا لمونځ 27 ګنا ثواب سره وګټم او که نه د یو مسلمان هغه تکلیف کې ورغی دا خبرې محور دغه دی د لمونځ اهمیت نه څوک انکار نه کوي په خپل ځای باندې دی دې ته خبره کتل پکار دی چې مونږ په یو بیابان کې روان یو سونه میله مزل مونږ ته اوس هم شته او اینی ټایم خطره شته چې مونږ ته څه مسله راځي آیا دا لمونځ وروسته کولی شم که نه یم وروسته دا شیخي نه ده پکار چې مونږ د خامخا دا ووایو چې نه دي دا ضروري ده نه ده ضروري دا ده چې مونږ د الهم قایل چې زه مړ شم لمونځ به پکې څوک وګوري پکار دی چې اول ته د یو مسلمان د حفاظت دپاره اسباب جمع کړم لمونځ بیا کېدی شي ما د خبرې محور ده لمونځ اهمیت په خپل ځای باندې زمونږ خلک هغې دغې نه دي قایل څه قایل دي هغې جمع بین الصلاتین کی غور وقت دی گئی کسا بھی اردو ہے انہیں بغیر دا سفر نہ بغیر دا بیمارے نہ دو منزل بے وضعی کری اولی حدیث کرا دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع بین الصلاتین اکرلا من غیر سفر ولا مطر ولا عذر نہ عذر ہو نہ باران ہو ویٹنگ عمر کی عذر کیوں اتنا بھی عذر ہو ایسا ہونا جو کلیہ ہونا طول عمر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سکل دی چې د ماسپښین او د مازدیګر لمونځ یو ځای کړی ٹھیک ده په ټول عمر کې یو ځل دا له حدیث چې کوم دي ټول عمر په دې عمل دا سنت اتباعي نه سنت اتباع نه دا خواهش اتباع یو شی هغه ټول عمر کې یو ځل کړی دی ته همیشه کې دا سنت اتباع سنت ته سنت ولې وایي ناسین نون دا جوړوالی ته همای مسنون هغه خطه چې هغه غلی شوې ده بوی یې شروع کړی دی سنت هغې ته وایي چې هغه د دایمي سنت دا ته جوازي سنت کې لګي
نبی صلی الله علیه وسلم سنت دا نه دي چې ته بغیر د عذر نه بغیر د باران نه دوه مونږ دا سنت نه دا یو ځل شي سنت هغه ته وایي چې په هغې دوام وي په یو څیز چې دوام نه دی شي په دوام مه کوه هغې یو ګنجایش تاله بس یو ځل پیدا شي مفسرین علی حدیث دلته راځي دلته کې هغې قصر کوي څو میله مزل ده یو سړي سره چې مزېدار سایکل وي نو په 15 منټ کې دی نه مفسرین ته رسېږي دا بادي سمل ده څنګه یو صحابي ځان خپل جماعت کې موږ کړو بیا راغی نبی صلی الله علیه وسلم جماعت نه کې ما هم دې مجنه سره او بیا دا چې ته مسلمان نه دا اوس څنګه موږ ته کې چې کیو نن د مسجد مسجدانه راځو جمع کیو هم په معنا کار بشارت په وسات شي جمع کیو بس یہی ځان مطلب اتفاقی طور یو ځل داسې وي دا یو ځای مستور یو بل ځای تلل شي دا خبره شي تاونه چې هغه وخت شرکت فيتمسحون به فصلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين والعصر ركعتين ماسپخین 2 رکعات او کو مازیګرین 2 رکعات او سفر ده او دا هغه مخه ته عنزه څه ده وایي عنزه دې ته نه وایي هغه صحابي وی چې تابعی وی چې کله موږ په نامه ته بيزه ته ولا ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم عنزه ته ولا هغه عنزه ده کنه دا عنزه ده دا برچی دا موږ ته ورته وړاندې ساوي وبين يديه عنزه دغه نور څه وقال ابو موسى دعا النبي صلى الله عليه وسلم بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه ثم قال لهما اشربا منه وافرغا على وجوهكما ونحوركما ابو موسى شریف فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا النبی بقدح قدح لوخ لرگی لوخی دو د لرګي او لوخه ده فيه ما اون چې پای کې وګوري او به راوخته لوخي د لرګي لوخه کې جارو فغسل يديه ووجهه فيه رسول الله خپل مخ او خپل لاس باغې لوخه کې ووینځل خپل مخ او خپل لاس پای کې ووینځل ان هغه به پای کې واپس کړو ومج فيه مج موجوده ده وي یو سره خله کې وو اځي هغه وسانډي یو دی ته مج خولې کې وبو اچولې هغه نه رستو پچا ورته کړې د مج وي هغه پای کې ور واچولې ثم قال لهما بيغي دو صحابو دو ویل اشربا منه دا اسکے وافرغا على وجوهكما ونحوركما او دا واړه په خپل مخونو او په خپل مرو باندې آیا د دې نه موږ دا قاعده جوړو چې کله یو امتی دا جر شروع کړي جایز وي دا کم چې اخلص مخلص علی دې نه وي جوړ دې قیاس میاس ونه کوي او کم خلک چې قیاس نه کار اخلي دا عقل نه کار اخلي غوي چې په نبی او غیر نبی کې به فرق ہے او دا راځي سنت نه دی د اتباع وکړي ته خصوصیات او قاعده دا چې الخصوصیات لا يقاس عليها الزواجر کې ابن حجر حیثمی قاعده لکھے دا کہ الخصوصیات لا يقاس عليها خصوصیات چې کوم نه پاره ته قیاس نشي قیاسی مسله نه دا خصوصیت وي دا ټیک دا بیا چې د خصوصیت لپاره د دلیل ضرورت وي دلیل څه دلته کې دلیل دا چې هیڅ یو صحابي سره تابعین او هغه کار نه دی کړی کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه سره دی دا دلیل دی لکه یو تابعی داسې نشته دی چې هغه د صحابي مستعمل پر اغستی او هغه یو دستی دې ته خصوصیت وي دا خصوصیت
نن زمون خلق به خبرو کې تر اس به څه خصوصیت وي لکه یو حدیث کې راځي چې مالک بن سنان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سر وینه اوس کړه او بیا نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایل چې تا وجود په جهنم حرام دی حدیث موضوع ده مجموعه کې ما لیکل موضوع دی او زمون خلق د عقیدت پرنګ کې بدل نه غي څه وي چې دا د نبی صلی الله علیه وسلم خصوصیت ده د خصوصیت لپاره جناب دلیل دی قرآن مجید سے فرمائی چې وینا بیدون کی جائز ہے کہ ناجائز انما حرم علیکم المیتۃ والدم دې کې د پیغمبر تخصیص یې کړل وینا بیدون کی الا ان تكون فلان فلان دم مسفوح بیدون کی وینا حرام نو کا د نبی دا او کله غیر نبی دا حرام اوس که حدیث صحیح ہے نو بیا موږ څه سوچ کولې چې د قرآن او د صحیح حدیث په منځ کې تطبیق څه کوي چې کله حدیث موضوع راغی اوس په تطبیق کو د موضوع حدیث په بنیاد باندې بیا تطبیق نه کیږي حدیث موضوع که ضعیف هم شي نو هم تطبیق باندې کو دغه تطبیق د تصحیح پر راځي چې کله زه حدیث د سره ضعیف غنم یا موضوع غنم شیخ الحدیث صاحب هغه حیران شي څنګه شیخ الحدیث یعنی یو خوا حدیث موضوع ہے تو قرآن دا سری نس خلاف ہے اور بل خواہ خبر وینی کی اور فائدہ کی لگی جیسے معلوم ہوا کہ رسول اللہ کا پاخانہ اور پیشاب دونوں پاک کم قیاس کم قسم قیاس ہے کوپڑا کھول دیں گی کتنا سری وینا حرام خدا لیکن داغے نجاست کو مجتہد نہیں ہوتا اس کا مسئلہ مقبول ہے وینے نجاست مجتہد نہیں وینا حرام دا لیکن دا حرمت وجہ سے شہر ہے اگر اجتہادی رہے تو پاخانہ و پیشاب کو حقیقتاً نجس کی و حرام نہیں یہ تو قیاس مع الفارق ہوئی وینا چکم دا حرام قطعی دا لیکن نجاست قطعی داغے ثابت نہ البتہ پاخانہ و پیشاب نجس حقیقی دی اور ثابت دی پتہ والے حکم بنے شانتی نہ قیاس ہم غلط نہ قیاس صحیح ہے اور نہ حدیث صحیح ہے دا قسم غلطے نہیں پکا کہ کله ته دا خصوصیت نو خصوصیت د پاره بد دلیل پکا خصوصیات هم کوئی خصائص فنون بانے سے کم کتاب نہیں الخصائص الکبرى وغیرہ تاپائی کی لکھ لی تا حدیث دا مالک بن سنان رضی اللہ عنہ سیوتی لکھلے پا خصائص الکبرى کی لیکن حدیث موضوع ہے کہ حدیث موضوع ہے ہم خصوصیت نہ تسلیم یعنی دا موضوع حدیث پا بنیاد بانے خصوصیت نہ ساری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورے ہو کنو وہ دوسرے بڑے من خلق دا عقیدت په بنیاد دا وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سور نه او دا دا خصوصیت موږ سره استاد مولوی صلی الله علیه وسلم هغه په ویل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وجود مبارک دومره شفاف او شفاف چې نور ولاغې نه پوره وته هو سور ونه ښکاري ہمارے عقل خو خو ایسته نه په دلیل چې کله موږ تسلیمو دا چې هغه انسان دی او څنګه عام انسانان پیدا کیږي دا څنګه هم پیدا شوی بیا دا خبره کول چې داغه جسد مبارک داسې شفاف لکه شیشه دا به دلیل غواړي کنه دلیل نه غواړي فغسل يديه ومج فيها ثم قال لهما اشربا منه دوڑا دینا اس کے وافرغا على وجوهكما ونحوركما پیغمبر مستعمل شي پیغمبر بارے کې موږ څه نه وایو هغه زموږ د ایمان حصہ او تبرک او برکت د عقیده مسله سیوا د نبینا موږ د بل چا تبرک نه قائل بولے دا عقیده مسله لہذا په نصوص کې چې کوم شی ثابت دی بس دغه دی په دې کې بل شی موږ قیاس نه تسلیم دا موږ بدعت ګڼو چې دا پلان کی تبرک دی پلان کی تبرک مبارک نہیں. حدثنا علی
علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابي عن صالح عن ابن شهاب قال اخبرني محمود بن الربيع مالا خبر را کرو محمود بن ربيع رضی اللہ تعالی نا غلو کے صحابی دے کم دی کتاب علم کتاب سو رے دے کہ رسول اللہ دے په مخ باندې یو چنگو با چولے کنه ورے کو یاد دے دا صحابی دے محمود بن ربيع وهو الذي مج رسول الله في وجهه او دا غو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په مخ باندې مج کړو بولے کہ با جو ہے ایدا سے کرو پہلے ماشومان لگو مونږ دیکھے تبرک مسئلہ نہیں یعنی ماشومان اللہ پہلے ماشومان لمن کو سمجھو وہاں تبرک بنیاد نہیں صاحب پیغمبر نہ تبرک وهو غلام من بیرہم پدا سے آ کے دے لگو اور دا پیغمبر دا حکم نے ناغست ہوئے دا غیر کوئی ناغست یعنی امام بخاری دنم دا ثابت ہے کہ دا جائز دی کہ بل چا مستعمل بمونگا پاگے دستور جواب ما وقتی کرے کہ مونگ پا نبی و پا غیر نبی کے پدے بات کے مونگا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مستعمل ابو دا پاکوالی قائلیو پاگے بانے او دسم کو پاگے بانے لامبوہم پاگے کی برکتم دا اللہ نفر لیکن دا بل چا دا جواز مونگ نیو قائل تاگئی وجہ چھ نور انسانان گناہو لگئی اور انبیاء علیہ السلام گناہ دے ٹول زید سواد دا نبینا بغیر بل چا دا کرے مونگ وجہ تھی لیکن ابوبکر صدیق دا چل کرے دا پیغمبر موجود گئے بالفرض نمونگ وجہ چاہو دا دلیل لیکن دلیل نہیں تھا پیشکی دے حدیث لیکن حدیث چلے پیشکی دا غیر تعلق طول مسلمانانو سر حال رہے چھ کار دا پیغمبر پیشکی کدا صحابہ کرامو کڑوے دا پیغمبر پا موجود گئے کہ یا یو صحابی دا نور صحابہ کرام پا موجود گئے کہ کڑوے و پائبان اجماع آگلے دے خواکا سکوتی ہے وگنا سریحی دے بیا امتی کوئے لیکن دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو فیل ثابت ہے ناگئی کہ زمونگے اختلاف نشتا دے کہ دا پیغمبر مستعمل ابو پاکی پدے کہہ سکتا البتہ دا غیر نبی مستعمل ابو مونگ نجس گئے اور کنے سے نہ گئو مطاہر نہ گئو طاہر بھئی لیکن مطاہر نہ وقال عروہ عن المسور وغیرہ یصدقو کل واحد منہما صاحبہ لازم مرگریو یو مسورو بل مروان بن حکمو تو دیچے بلا حدیث بیانو تو دعا بدا یو دبل تصدیق کو وَإِذَا تَوَزَّعَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم کادو یقتتلون علی وضوء کراچی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عودس کو کادو کادا یا کادو نزدے کے در کن وما کادو یفعلون سمالا نزدے نو چاقیدہ کار کرے وکادو او دی نزدیو یقتتلون کہ شاید یو برسر جنگ کرے علی وضوئی دا پیغمبر پا مستعمل حبو کانو صحیح نہ دے کادو دے درست کادو کاف الف دال وہ نزدے وقت نسخیل تا گڑی دی کانو مشتا دے لیکن درست نسخہ جے کم دا کادو دے ادا نقطہ ابن حجر لکھ لے دا اگئی وہی صحابہ کرامو آپس کے جتا جنگ نہ رہے گا مطلب جمل او صفی نیچے گڑی او کنا کانو خدا مطلب ہے جشو دے صحابہ کرام قرآن کی جنگ نہ دیکھو دا کم چی تارے جمل و صفین خواہی دا جنگ اغی نہ دیکھو تاہی چاکلو دا تپی جنم عبداللہ ابن زبار آمی توب کرو ناغت دا سر نہ ہوا تا صحابہ کرام یو خام مجرمان کرنے بل خام مجرمان دا صحابہ نو کرے دا یو غلطے سر شو پدی وجہ سیدنا علی نے چی تپوسو کرے شو چی مونگا دا غلامان کو دا کم چی مونگ نیولی او دی خدے و زمونگ دویز دی اور دیس ظالمان دا زمونگ رو ندی یو غلطین مونگا یو برسر محامق شروع قتلانا و قتلاهم فی الجنہ زمونگا مقتولین و دی مقتولین جنتیان دا اس خلق کو پائے کہ تجزیہ شروع کے انلیسس جی کم پا حق ہو آیا معاویہ پا حق ہو کنا علی پا حق ہو دا بادل پر اس کو طریقی دا ذمہ داری زمونگ زمانے کے مولانا مودودی سے وقت
اگر آپ پہچان کو غوری ذرا کار صحیح ہو ذرا غلط. ایک طرف حضرات فلان کے بل فلانے فلانے بیا لیکي چې معلومي کې دا چې د دواړو چې کوم دی عیني حیثیت درست نه دی. کتنا دا اختیار ورکړ آپ کو خلافت ختم کو دیے راوی جدي جاب دا مطلب دې څنګه راو صحابہ کرام بارے کے دا قسم آرا غلط. ابن سیرین نے چاہتا پوچھتا کہ اگر گورا ہی چل جائے کہ جمل و صفین کے کم حلق جنگی دلو اگی جنگی دلو اللہ منگا کا وقت کی نہیں پیدا کری لہذا منگا نا غشے پخپل استرگو لی دلو اور نمونگا پائے کہ تورا وارد اللہ زمونگا تورے اور زمونگا استرگے و لاسن و لاغیر محفوظ تا دلو نما تصف پا درہ کیسا صورتحال سر تاریخ پر زور پر لگیا تھا کہا یہ تاریخ پر زور ته لګیا چې نه یو طرف ته صحابي ته غلط وي بل ته صحیح وي زه او ته سوګیو ته صحابه کرام په نیت کې دا ټول کو درست نه غلط. دلته کې ابن حجر واضح لیکلی دي کدی باب کې کاذلان نه دم لیکلی کانو یقتتلون کذال ابي ذر وللباقين کاد دا ابو ذر په نوم کې کوم استاد استاد نه پای کې قانون دی اور دا باقی کا دورے بالدال وهو الصواب درست سے کم دے کا دورے لانه لم يقع بينهم قتال زکا کہ صحابہ کرام پر میں کے جنگ نہ صحابہ پر میں کے جنگ نہ کم تکاری منتبل بالفرض اور صحابہ میں کے نہ چا دو کے سرکا تو صحابہ کرام در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مستعمل ابوبانے سے گئی جنگ گئی تو کدی نه څوک دا استدلال کوي امام بخاری دا وایي انور دا چې کله یو سړی او دس کوي یو نیک سړی نو پکاره چې خلک داغه په مستعمل ابو جنگ مو کوي دا سب د بل چا مستعمل ابو ته پاکي وي نو بیا پای باندې کتالم جایز دی ته جایز نه وي انسانانی بس یو ځای باندې نظر فوکس یہ تا خطا وي تا خطا د لوی سړي نه دی ډېر بار بار وایم کہ غلطی پا دین کے عالم سره کی جاہل کو سرا پا غلطی دین مسئلہ نہ وسا غلطی کیا کٹولا غلطی خطا چے کم دے رضا عالم نے کی داغا نظر پا یوزے فوکس کی اگر بیا یہ چاہتے ہیں گوری اور داغا خطا بائے سمجھ دیکھیں طریقہ دائی کہ دا سے وقت حکنے کے منگا تنقید کو اور سر دعا مو کی اللہ پہ رحم کی اور بیا دا خبر ہم کو زمون دا پارا پا دے باپ کے دا واجب الاطاعت میں یہ طریقہ دا اختلاف را گئے متخب بحث ہوگا حق واضح کہ جدا حق دے دا خبر حق نہ لیکن دے دا مطلب نہ رہے کہ منگ دے عالم تو تیڑ نکو اگر تیرے نادان ہوئی نہ پوئے دے ورطا ہوئی بیدین دے ورطا ہوئی نہ دا وز دا غیر غریب نظر دغل دے خوب دا قسم اخطار دا علماء نے کی گی عوام جی گمی اگر سراپا غلط اگر اخطار نے کی. حدثنا عبد الرحمن ابن يونس قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن الجاد قال سمعت الصائب بن يزيد يقول ذهبت بي خالتي الى النبي صلى الله عليه وسلم میرے خالے نے ما معلوم نہ لے من کیا زخپل خالے پیغمبر لبوتو ولے بوتلم تے بیمار ہے فقالت یا رسول اللہ ناگت ویل اے اللہ پیغمبرہ ان ابن اختی وقع ان ابن اختی وقع وقع دا پیج خوگی کہنا چاہ وجع فی القدمین پی خوگی ناگت وقع زماد ابن اختی زماد خوئی پی خوگی بیمار پیغمبر لے بوتلے صدم دردو کی فمسح راسی ودعا لی بالبرکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما پسر مائے لاس راکھو اور زما دا پارے دا برکت دعا طریقہ دا برکت دعا
ثم توضع بیا اودس کو فشربت من وضوئه ٹھیک ده ما دا هغه د وضو نه اوس د بل چا هغه وضو موږ نه یو قایل چې د بل چا مستعمل وګړي هغه د دوست باندې باندې یہ فطری کراہت ہم دے هغه خو ډېر څه کوي د هغه خان چې کله هرکلی وي هغه ته خلک څنګه پروټوکول ورکوي تا کتلې ما تماشه کړې ده په دغه کال کې چې کومې زنانه بلوغ ته رسېدلي نو په هغې کې چیده چیده یو 14 کسان هغه سم دی ده څه دی خوا څه دی د هغې ویښته چې کوم دی دې هغه دې خوا کېږي دې هغه دې خوا کېږي منځ کې چې کومه لار جوړه شي دا د ویښتو لار دا شیطان چې راځي د ویښتو د پاسه او زنانه بالکل دا هم د پرته او د هغې د اوبار او د نحت د وجې هغې له هغې ګریډیشن کوي دا فرسټ او دا سیکنډ او دا تھرډ او دا چې دومره بې حیا سره یو شی رواني دا بدي دي ډېر خبیثان دي حیران شي سړی چې زنانه خلک څه ګڼي د کومې طریقې سره زنانه یو شو پیس یې جوړ کړی چې ګورې کوم ځای کې اشتهار راځي زنانه به عجیبه طریقې سره جوړ کړي غیرت لري خلکو دا انګریز ډېر غټ خبیث دی ان زنانه یې بېعزته هم کړه دا زیاده یې په نوم باندې بېعزته کړه دې ته هغې ازادي وایي ازادي ده د عدم تحفظ شکار هم شو غریبه شو پیس هم شو خپل څه اختیار یې نشته دی او سړي په شان باقاعده محنت به کوي کور ته به روړي نه ادا یې به کور کې اوسېږي اسلام ښځې له څه ورکړو اسلام ښځې له حیا ورکړه عزت یې ورکړو کور یې کېنوله او د هغې ذمه دار یې د هغې خاوند کړ دا د خوراک ذمه دار ستا خاوند دی نه کېته اسلام یې د خلک د قیانوسي وایي او چې هغې بار راوخپله او د هغې عزت یې تار تار کړي نو دا ازادي ده د بارې دارو په بنیاد باندې پاکستان کې زما خیال لکه مو علاقو کې چې دا کار شرعي ووټ د ښځو نه کوي زه دغه پهلو باندې سوچ نه کوم ته هغه علاقې ته وتلی زه په دې حیران یم چې کوم خلک پارس کارونه په زنانو باندې کوي غر ته هغې دي ګیډي هغې روړي څاروي هغې سره یي میخې هغې سره یي فصلونه هغې د هغې ووټ که هغې واچو نو څه کوشش کوونه کوي هغې دغه پهلو باندې سوچ یعنې پایې کې او په یورپ کې څه فرق به تا ته نه ښکاري پاتې شوي دغه علاقو دا ووټ اچول زموږ لویه ګناه وه که نه ابار وتل دا یې ګناه دا که جماعت اسلامي ولا برید تاوي او که بل څوک برید تاوي خبره نه تاسو اول زنانو دغه تحفظ ورکړئ کور کې نه چې اګرې ته لاړم ډېر وختي 3 بجې زه پاسم چې پاڅېدم غر کې ما ولیدل چې ټارچونه بلېږي ما ورګینه تپوس یې ملکه دا څوک غله راغله که څنګه ما ته نه دا زنانه هلته تللي دي او دوی اوس خشاک کړی دی او واپس راځي لکه 3 بجې دي واپس راځي ما یو سوچ جوړ شه دا 3 بجې یو زنانه کور ته واپس راځي او دی شپه بار کړی د دې هغه ناموس څه شو دی هغه حفاظت او دې څه سرټیفیکېټ دی څه ډګري ده چا سره چې نه څه کېږي نه دا سوچ دی ته ووټ دومره لویه مسله نه اصل مسله دقه ده دې هلته ما ویل خلکو ته هلته امام استاد هغه ویلي چې دا ښکته څومره خلک ټول کافر دي جمعه کې ته ما ویل نو ما یې ګورو سبا دې شو نه هغه خبر شم چې هغه دور خرڅه کړو اندر عام رواج بیا ګراوند کې د کالج یوه جنازه کوله نو جنازه یې راوړله د هغې طریقه دا څنګه چې دی هغو کې یو بدعت دی مړی راوړي کېږي دي نو بیا خلک تقریرونه تقریر د
دفن نه مخکې نه او دفن نه وروسته صرف په قبر یې د حجرو مجرو دا تکرونه پرېږده د دې حوصله شک نه کوه دا یو پیشن جوړ شوی دی مولوي صاحب به تقریر کوي ته وایې دا ډېر په دین مین خلک ده ګپې لګي نو بس ملا سره یې مونځ دی هغه وچغوي هغه بس عبدالحرام استاد دی جیب کې ورساتي خوشحاله ډېر چې که نه خلک زما عزت کوي عزت دی خندنی دی رجوع په ټایم دی خلک دغه لپاره خوراکي ده هغې ته تجربه رسېدلې حضرت علم قال نه میرا مولوی صاحب دی اسلام کې دا نور خرڅول څنګه دی سړی غلی بیا څو تاویلونه کوي دا چې موږ سره صحیح نه نو هغې نه څه واخلو بیا ورله دا ورکو فلان نه ما یې څه نه ده نبي صلی الله سنت موجود دی چې تا سره څه موجود دي بس هغه دا خو نه چې زوم نه یا د هغه خر نه واخله بیا چې کوم دی نو هغه ته پای خپل نوم کوه دا غلط رواج یعنې یو سړی د کور نه لور رخصتوي چې د هغه څه وس کېږي بس هغه وکړي چې وس نه کېږي خبره ختمه دا خو نه ده چې ته یې د هغه د هغې خاوند نه پیسې واخلې او هغه دې بیا په خپله کاته کې خلکو ته شو کوي چې دا علما دا غلطۍ دا کوي خلک دا ډېر لوی ظلم دی ډېر لوی ظلم زنانو سره چې هلته څه کېږي نه مونږ لیدي یعنې څاروي هغې سره یي خشاک هغې راوړي فصلونه هغې کوي اوبه هغې راوړي او سړي څه کوي بس ستار غږوي ټوله رباب غږوي ناست دی برېت ته وایي راته وایي سر کې چې کوم دی منګله وایي دا نه جایز طریقه ده هغې خو شرط دا لګولي چې مونږ کتلي دي نکاح له هغې کوي هغې چې هغه سړی د توت ویښ کې نکاح کوي دا سړی توت ته خطري رسوي او راکوزېږي په دې شرط چې دا ښځو امان دروړی دوزه توت راوړي توت ته خېجول دغه دی تاسو ته توت ته خېجول پوهېږئ نه چې کله ښځه اقرار وکړي چې تعالی به زه 1000 روپۍ میاشت ورځ در کوم راکوز تر کومې پورې چې دا اقرار نه شي ترې پورې توت نه راځي ځکه هغې ته ګورې دې علاقو ته هم راشي که نه د هغې خاوندان په هغه کې پراته دي ټینټ کې پروت دي ځان ته یې ډګ او دا قسمه زونه لګولي او ښځې چې کوم دی ټوله ګرځي یو ځای کې بل ځای کې که د هغې بېزتي کېږي او که په دې شپېلې وي واسې دا بې غیرتي ده خو داسې خلک د ووټ سره تپوس دي دغه تپوس وکړي دا مونږ کوم کار کوو دې زنانو سره دا څنګه دا مسلمانان دي دا د شوافی وي امام شافعي رحم الله په دې بدنام کړی چې هغه مذهب کې دا جایز دی فمسح راسي ودعا لي بالبركة ثم توضأ فشربت من وضوئه ثم قمت خلف ظهره بیا زه د هغه شاته ودرېدم فنظرت الى خاتم النبوة نو ما د نبوت مهر ته وکتل د هغې د دې ولو په منځ کې د هګۍ د څه ورته وایي د کمترې د هګۍ برابر یو اوبري هوي دی خو هغه د هګۍ غونده وي یعنې څنګه چې د هګۍ شکل وي دقه شان بیضوي شکل هغې کې بیا تحقیق د شبلي نعماني رحمه الله ډېر مزېدار دی هغه دا چې دا ویښته او پای کې محمد رسول الله صلی الله دا ډېر لوی اعجاز دی یو ډېر لویه معجزه ده د نبي بین کتفیه د هغه د کتفینو په منځ کې د ولو په منځ مثل زر الحجله حجله دا یو مرغۍ ده وله او زر څه ته وایي زر هګۍ معنا کولی مونږ ورته بټن ویل شي بټن زر بټن د هغې کور ته زر وایي د حجلې کور ته زر وایي دا یې وړه غوندې مرغۍ ده او ځان له یې کوټه غوندې ځای دی
ایت زیر وئی دا حجلے دا زیر برابر دائے پشان و شکل دائے بیزریو یعنی شکلے دا آگے ہوندے دا بھائی صحابہ کل کلم نے بھائی صحابہ دا کل کلم تو بانا مانا مانے کل کلم ہے تازو والے ہو تاکہ دوالے منو زمان لا بربندہ ہو کلا گو لا بربندہ کا نارا کر دے بختور یہ نہ پتہ لگی کہ اللہ دا خپل پیغمبر دا پارا کم خلق منتخب کرو اب واقعی منتخب کرو سوال پیدا کی جان کم صحابہ تنقید دی دے اور نہ پیدا کو لگا زمانہ جنا اللہ پر نو قدر ہاں دینا پتہ لگی مزایا صحابہ اللہ صحابہ لے سور کلی تو دنیا کی دا ٹول نے لوی حجت دا پیغمبر ذات کہ سڑے لگی پیغمبر ملک یا پیغمبر لگی بس سڑے ملک سڑے جان نہیں ہمیشہ دا بھرو لے تو دنیا کے دا ٹول نے لوی حجت دا پیغمبر ذات کله خلق دا سړي چې پیغمبر په خپل سترګو باندې ویني هغه ته څو غره خلق لیدي شي دا عام انسانان مګر دا عام انسانان دا صحابي دې معصوم دې بس هغه ولید او دې د امام بخاری رحم الله صلی الله علیه وسلم نه ثم توضأ فشربت من وضوئه دې کوم جواب بدل گئی کہ دا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضو ہے دبل چاہ دا وضو وہ ہمون جائز دبل حدیث ور پسے ہوا ہے دیو دا تامخ کے ویل لیکن مثلا باب من مزمزا واستنشقا من غرفۃ واحدہ چاہے مزمزا وکڑا استنشاق کو من غرفۃ واحدۃ دیو چنگنا تو ٹھیک ہے بس حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله کسنت لگورا تو بنے راوی مسدد ہے کلا کلا چیزو سے اشارہ کو نہیں کہ وہ جائی نہ مسدد نم زپدے اخلوا کہ دے روایت کے رستو راضی چ ثم غسلا او مزمزا واستنشق ثم غسلا او مزمزا واستنشق سشے ہوئی زو غسلا اگر نہیں لگلے اب یا او مزمزا واستنشق اختصار نے کارا غسترے تو دا صرف دا مسدد پر روایت دا ابہام دا مسدد پر روایت کرے کرے جو دا حدیث بل دے نقل کی کہ لیکن صحیح مسلم کی حدیث نمبر 235 کی دا حدیث راضی نو پائے کہ بیا دا ابہام نشت دا پکاری دا زان لمستقی علم دے اطراف دا حدیث نا مستقی علم دے پدے کہ دا حدیث پتہ لگی کہ دا مسئلہ کم نہیں دا ہے کہ دا مخ ویندل ذکر نہیں کہتے ہو سڑے دا ہوئی جی بھائی دے حدیث کو دا مخ ویندل نہیں تھا لہذا مخ پموز کے کو اودس کے سڑے ویندل تکنا کو نہیں ویندل دارنگی مزمزہ استنشاقی کے لئے ہو کنم تکنا دا مسدد ما دیرہ پارو گو جتا پا حدیث پوچھے امام بخاری دا حدیث نقل کر دے دا محمد بن صباح امام مسلم دا محمد بن صباح چکا مستاذ دے ناغا دا مسدد مستاذ انتا خالد دے گا نا خالد بن عبداللہ دلتا کم دے حدثنا خالد بن عبداللہ انتا کم دے عمر بن یحییٰ دلتا کم عن عمر بن یحییٰ بن عمارہ عن ابی عن عبداللہ بن زید دلتا کم دا کشانت دے عن ابی عن عبداللہ بن زید بن عاصم الانصاری سرد تو لیو دے خودم رہے جنہیں امام بخاری کی مستاذ نا مسدد دے اور امام مسلم کی مستاذ نا غلے محمد بن الصباح وہ اس محمد بن صباح سے کم حدیث بیانی پائے کہ دادا کہ توز اکفا منہا علی یدیہ فغسلہما ثلاثا ثم اثر یدو فاستخرجہا فمزمزا واستنشقا من کف واحدت پتہ لگی دا کہ پدے حدیث کا اختصار چاہ کر رہے دا مسدد کر رہے اصل استاد اختصار نہ دے کر کم ابہام چلتا پاداشے و دے امام بخاری پر روایت کی اگر دے امام مسلم پر روایت کی اگر ابہام نشت پدے وجہ باندے دو مغرب کم علماء دی ناغی صحیح مسلم لا و صحیح بخاری ترجیح ہے
مطلب کوشش ہے امام بخاری دا روایت سره ابهام پیدا کی لیکن د صحیح مسلم پر روایت دا ابهام ختمی دا جدا چې مونږه صح الکتاب کتاب الله الباری صحیح البخاری وایو لیکن دا دې لا خبر ده قسطنطنیه د سپین چې کوم مسلمانانو ناغي صحیحین او کې اصح و مسلم او ترجیح دې لور کو ما یو خبره لیکلې ده په مکاتیب کتاب نه کېدل هغه او سحر سنت الذیل کې ما خبره لیکلې چې کله اختلاف راشي د روات هغه ټیم کې چې کله تقابل کې د صحیح مسلم روایت وا د صحیح بخاری په مقابله کې اصح دا خبره ابن تیمیہ لیکل ابن تیمیہ بتا سن پیژنه کا نا اصول لای چې کل حدیث لم يعرفه هو ابن تیمیہ فليس بحدیث ارا حدیث چې ابن تیمیہ نه پیژنه حدیث نه ده هر د اختلاف شادي وتا متزادي اصولی د محدثین خبره ده ابن تیمیہ دا غړي جوړ نظر ده هغه راوي چې کله اختلاف راشي د روات په منځ تو ترجیح امام مسلم لمن پدې ورکو چې پای کې هغه ابهام او کمزوري نه کما کمزوري یا ابهام د صحیح بخاری پر روایت تو دې سره سعید بسعید دا صحیح مسلم ځان له وواله لکه شان څنګه ده یو دا مواله دې سره هم فهارس دي هغه روایت کم چلتی یا دې کم ګوره تب از خود کوئی شي دا بصیرت مونږه مور خېټه کې نه زده کړ دام دې تقابل سره زده کړ دې باندې ولګ مهنت کول واړي چې مهنت په وکړه اوس خود بکول ابهام سره الته کې انه افرغ من العناء على يديه لکه مسدد داوی چې افراغ یو دلته سوی اکفا الله خیر اوړو فغسلهما بلوینل بیا ثم غسلا او مزمزه بیا وینځل څه شي هیڅ پتا نه لګي ابهام یہ مزمزہ استنشاق سن ابهام ته اختصار وي حدیث کې اختصار هم ده ابهام من کفه واحده ده یو کفه صحیح مسلم روایت کې دانش اغای چې لوخه راوړو لا سی ول وینځل بیا خلو او پوزر وینځل بیا خپل مخ حالات پوزا او خلې چې کوم دی دا د یو چونو ایک واضح صریح روایت ففعل ذلك ثلاثا دا کار درېدلو کو فغسل يديه الى المرفقين مرتين هغه په ورځ ویلو چې بعض اندامونه بدلل یو جوازی خبردار رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل تاسو هم کړی دي چې هر اندامه یو ځل بدل دی ډیر پاج ته په فرض پوه نبی بعض اندامونه درې ځله وینځلې دي بعض یې دوه ځله وینځلې دي داسې هم کړی چې ټول اندامونه دوه ځله دا هم جوازی خبر لیکن داغه د همیشه عمل سره هر اندام درې ځله دا د همیشه عمل نه سنت بہت دغه ته دا غلطه کې نه او دې ته سنت به اوس چې یو ځل وینم نه سنت تاثر دوالو او جائز قدر دی بس دا جوازی سنت وي او ما دا هغه محمل خولو کته ته مسلې لګتا او بس چیر اسکره لګم او ته درې ځله مخ وینې په یو وو باندې په دې ونه وشي فرض مقدار پورا کا بس یو ځل یا ټایم نمبر کم نه جستانه ټایم زیبل فرض قضا کی یو ځل صحیح ده او هغه د ټول عمر کسب ویل دې ته سنت نه ده چړاول وایي اخلاق دنګه فغسل يديه الى المرفقين مرتين ومسح براسه ما اقبل وما ادبر بس اقبال ادبار دواره مسح سره ہوگا وغسل رجليه الى الكعبين او غسل د خپوی او کو الى الكعبين دګټو حدیث نو ثابت شو وینځل ثم قال هكذا وضوء رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا فرمایل د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د سنت